जी आतिका दा ज़नाना नूम द उम्म माबद बांदे मशहूर रहा और वक्त सदीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हा लवई सवाहा पई पनीर वगैरह सस्ता चमो के ताना वालू हम मुसाफिर यू दी जरूरत करो आगे बच्चा के वे नो मेलनो बांदे सुक्सिस न कर सही आरा बेर मेहमान नवाज हलकू इल्मदूस हलकू बाबा तासु के दरकड़ी वे हम सालीदा सस्ता يا تفرمايكم ساويشتا تكون داغين كل والوشو او توي ويساويتو بخاوم سهرات دور سب دفارا يا خيمكي كما چيلي وزوانا ودا خوشتاګنا او دا ډېر کمزور دا ډېر لاغره دا سر نه دا دي کوئی چرته نه راځي او چې کستای اجازه مونږ ته کوئی راوړي تاریخ ټول کتابونو دا واقعا نه کړی دا ایوه سلام هاوی چيلي پانا ورلو अभी कई वाले किस्म का लाश मुबारक और कोई नहीं सुभान अल्लाह अवली बारा बीबी वाले उसको लिया कलगरो बांध दिया कि खपला आता चालू जिंदगी बीबी तो कोई नहीं माशाअल्लाह महाम बाजीगर का दावी खाओ मालूम हालांकि चूंकि तो हालात बदल गए तपूस की रास्ते चल चले वहाँ बीबी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफत बयान है सुभान अल्लाह तासु यो देहाती खजरा यो अनपढ़ खजरा यो किलवाना खजरा ताकि इंसान फसाहत और बलागत का हैरान शी ताकि आगे चेहरा सनाशी का इंसान हैरान शी और महबूब हुस्न जमो का इंसान हैरान शी अगोई फकालत रअयतु रजुलन या हवन यो सड़े में बोली दो तो सड़े में बोली दो ज़ाहिर अलवदाअते चदा मख्ता जलवी बिल्कुल ज़ाहिर है सुभान अल्लाह मोहम्मद अमार तजल्लियात का बरहनागान खोले दे अब या सफर माई वो यहाँ संगो हसन अल खल तखलीक लिहाज सरा देर ज़्यादा खैस्तो सुभान अल्लाह का वसान में साबित रज़ियल्लाहु अन्हु ने खुलिक़ता मुबर्रअन मिन कुल्ल आइबिन कअन्नका क़द खुलिक़ता कमा तशाअ महबूब ताकि है सायर बेशक हर एक न पाक पैदा है हसन अल खल द तखलीक लिहाज सरा द आज़ा लिहाज सरा देर ज़्यादा हसीन मलीह अलवजह और मखी मलीहु हुस्न जमाल नडकु कसीबुन वसीबुन खैस्तो खुबरू दंता उलमा तो हुस्न यो दो अक़साम बयान है नबी अलैहिस्सलाम पखपल हदीस मुबारक ले वो सब मलीह और ज़माउर यूसुफ अलैहिस्सलाम दा सबीह सुभान अल्लाह यो हुस्न द मलाहत वाला दे यो हुस्न द सबाहत वाला दे सुभान अल्लाह हुस्न सबीह की ख्वागवाले भी हुस्न सबीह की चमक भी दमक भी और हुस्न मलीह की नमकीनी भी हुस्न सबीह बांधे नजर मिटेंगी कि आप बल्ब दे के सबाहत दे चमक दे बांधे नजर मिटेंगी नजर ब्रीगेगी और हुस्न मलीह बांधे नजर मलेगी ना सुभान अल्लाह हुस्न मलीह बांधे नजर मलेगी ना नजर बार बार आगे तक कतल वाली देखिए नमक दे नमकीन दे और नमक बार के वो कहा फरमाई और नमक माल के पकान की कचर तसारे उल्ले के आगे न माल के जोड़ी ये कान है वो गुजारिश हम नमक शिमाल गशी न नमकीन हुस्न की कशिश भी अगर जानता है नजर रखागी अरे बांधे नजर ब्रेखी ना तो यूसुफ अलैहिस्सलाम हुस्न जमाल दा सबाहतु असबीहु प्रकीतुन के स्पिन हुस्न और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुस्न जमाल की मलाहतु आय की कशिशु सुर्खिवा नजर को पारे बांध बड़े दो सुभान अल्लाह दा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न द जमाल आला झलक दे उलमा फरमाए द कायनात सरदार अल्लाह देर ज़्यादा मौजज़ा देर ज़्यादा कमालात और करी दी और हर यो चीज़ी बसिफत अजीम और करे दी शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह अजीम तारीफ कई कोई अजीम आरस क्या ही तक इदराक बिरूर बाशद कोई अजीम हर कोई चिंता इदराक ना तो कुव्वत मुदरिका हर बाहर भी अगर महसूस बाशद अधी तक इदराक के वास्ता बिरूर बोलो क्या महसूसात सरवी द नजर सर आगे ताल्लुक भी तो नजर रसाई हत्ता न कीगी तो हर से और अजीम वर्कली
علما فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو معجزه نه وي او صرف چهره او دوها دا د هر څه لپاره ماشاءالله او دوها د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ټولو هر څه اعتراضونو جواب د پاره دا کافي ماشاءالله اعلی حضرت امام شاه احمد الله خان علیه رحمت الرحمن یو شعر باندې زه ول اختتام کوم هغه فرمایي حسن یوسف پہ کتی مصر میں انگوش پہ زنا سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب فرمائے اعلی حضرت وہ یوسف علیہ السلام کو حسن باندې د مصر زنانو خپل ګوتې وسکړي او حسن سبیل هو تاسو ایو دا قضا وایم قرآن کے راضی غلطیت علیک محبت منی موسی علیہ السلام ته الله او موسی علیہ السلام ستا کہ مونږ هغه خپل محبت پر چول نو علما دا تفسیر فرمایي چې موسی علیہ السلام سترګو کې صرف سماحت ملاحت موسی علیہ السلام صرف سترګې ملي وي نو هغه ملي حسن صرف د موسی علیہ السلام په سترګو کې چا چې ورته وکتل فورا عاشق د فرعون غونته کې شقیق القلب انسان دا سخت زړه والا ظالم او جابر انسان هغه چې موسی علیہ السلام سترګو ته وکتل نو زړه نرم شو هغه سترګو کې هغه ملاحت او نبی علیہ السلام سلام ملاحت دی اعلی حضرت فرمایي حسن یوسف پہ کبھی مصر میں انگشت زنا وای د مصر خزو نبی دا یوسف علیہ السلام کو حسن باندې خپل ګوتې وسکړي دلته هغه د اردو لفظ کټي ماضي څخه راوړل یعنی یو ځلې کټکړي په څه باندې حسن یوسف باندې کټکړي او دلته فرمایي کوئی تیرے نام پہ سر کٹاتی ہے تیرے نام پہ دلته حسن مصطفیٰ ذکر نشتا نبی علیہ السلام د حسن تذکره نه کوي یا رسول الله ستا په نوم باندې کمردان د عرب ځوانان خپل سرونه قربان صحابه نبی علیہ السلام لیدل او ممتاز قادری صاحب نو لیدل د امت عاشقانو نو لیدل صرف په نام مصطفی باندې دی امت ځوانان خپل سرونه قربان اول ته حسن یوسف د نام مصطفی صلی الله علیه وسلم اول تشریح دا کوي وي انت کټی راغلی به اختیار کټ شوی دا خو دا خو نه و چې په دې وسیږي او د حسن یوسف په جلوو کې دا غیر په خایس او ورو کې هډو شولې او بوته وسیږي به اختیار وسیږي ودلتا سر کٹاتی ہے قصدنی کٹ گئی قصدن پر سرونا تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نو مبارک باندھی کرتی ہے ماشاءاللہ اولتا علی حضرت فرمائی مصر میں تاریخ و تمدن چتا سکوری دا اسلامی تاریخ دا تہذیبون و تاریخ دا مصر خلق نازک ترین خلق دی مصر خلق تمدن لحاظ سر دا نرم خلق دی نازک خلق دی اور عرب دا سخت خلق دی دا جنگجو خلق دی دا بہادر دی او اتر زنانو ذکر دی او زنانہ حسب صنف نازک دی دا کمزور دی یعنی حسن یوسف باندے دا دے دنیا دا کمزور خلقو دا نرم خلقو نرم زنانو کلے بکر پسکر اور سر کٹاتے ہیں تیرے نام پر مردان عرب یا رسول اللہ ستا پنوم باندے حسن باندے نے پنوم باندے دا عرب بہادر خلق جنگجو خلق اور زنانہ نا سڑک پر سرونو کو باندے اور تا گوتی دی گوتی چکچی نقصان نور بدن تا نرسی سر لاس کوا او معذورش سر کٹاتے ہیں تا سرونا قلب دی پر سرونا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ستا پنوم باندے صرف دا عرب زوانان دا دے امت زوانان تا پر سرونا ستا پو نوم باندے اغا قربانی کی حسن مصطفیٰ و صلی اللہ علیہ دنوی دا علم دے چنن من تاسو سناغان نا کوئی تاسو یقینو که زمان شتر گلا اوف کی بی اختیار راشی زمان زمان نرمشی دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تذکیری سلام زمان اغازونو باندے دو وجد کیفیت را رازیش چه دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد حسن جمال بھی تاسو یقینو کی یو موبائل والا عربو کی انترویل اخیسے مختلف خلقنا بازارونو کی گرزیدو چاند مجھے تپوسو کرو چاند تاتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد شستا مسک کیفیت تاس یقینو کہ ما واتنس کسامو که دوی خبری
ونکړی شو په جړا شو صرف د نبي علیه السلام نوم مبارک اورېدو چې تا سره مخامخ شي رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه کیمرې والا خپل یو پروګرام جوړ کړی و ستا کیفیت به ځي ته به نبي علیه السلام سره څه خبرې کوې نو به هغوی کیمره پرېږدي په جړا شي نبي علیه السلام حسن جمال ته کتل علامه قطبي رحمت الله علیه فرمایي و د نبي علیه السلام مکمل حسن جمال اظهار نه دی شوی که چېرته د هغې اظهار شوی وی نو سترګو کې دا طاقت نه و چې نبي علیه السلام د حسن جمال هغه نظاري وکړي ولې د الله دیدار کړی و د الله دیدار سره مشرف شوی و د رب دیدار براه راست رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی و هغه دیدار چې کله موسی علیه السلام رب ته سوال کې ای رب زه تا لیدل غواړم رب کائنات ته فرمایي لن تراني موسی ته ما نشي لیدلی لن دا همیشه دپاره نفي کوي ته ما هرګز نشي لیدلی ولکن انظر الى الجبل چې موسی علیه السلام د غر ته وګوره که چېرته دا غر برقرار پاتې شو ټینګ شو فسوف تراني زر به چې ته ما ووینې کله چې رب تجلی غر ته وکړه فجعله دکا غر ریزه ریزه شو وخر موسی صعقا او موسی علیه السلام بېهوشه ځمکې ته راغلی و بیا هم تفسیر کبیر کې راځي امام فخر الدین رازي رحمت الله علیه فرمایي موسی علیه السلام دا یو جلک د الله د حسن و جمال د هغه زرګونو پردو یو جلک یې ولیدلو نو د شپې په توره شپه کې په میلونو لرې روان تور میږي به یې لیدل توره شپه کې تور میږي به په میلونو لرې لیدل او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى الله براه راست قلب مصطفی او منظره د آینه ده محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل زړه مبارک ته ګوري او الله دیدار سره مشرف کیږي څنګه فرمایي رأیت ربي في احسن صوره چا چې رب سره ملاقات شوی د رب د حسن جلوو هغه منبع او مرکز ګرځېدلی او په خپله فرمایي من رآني فقد رأى الحق چا چې زه ولیدم ګویا الله ولیدم الله د انوارو تجلیات هلته کوئی دور برداشت نه کړی شو خو قلب مصطفی الله دومره طاقت ورکړی و چې هغه حسن جمال د الله تبارک وتعالی برداشت کړو نبي علیه السلام خپل رب ولیدلو د هغه کریم آقا د هغه محبوب آقا تذکره وه درود شریف وایي اللهم صل